فنبذناهم في اليم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين وجعلناهم أئمة يدعون إلى النار ويوم القيامة لا ينصرون وأتبعناهم في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة هم من المقبوحين. ولقد آتينا موسى الكتاب من بعد ما أهلكنا القرون الأولى بصائر للناس وهدى ورحمة لعلهم يتذكرون. وما كنت بجانب الغربي إذ قضينا إلى موسى الأمر وما كنت من الشاهدين ولكننا أنشأنا قرون فتطاول عليهم العمر وما كنت سابيا في أهل مدينة تتلو عليهم آياتنا ولكننا كنا مرسلين. وما كنت بجانب الطور إذ نادينا ولكن رحمة من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يتذكرون. ولولا أن تصيبهم مصيبة بما قدمت أيديهم فيقولوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك ونكون من المؤمنين. فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا لولا أوتي مثل ما أوتي موسى أولم يكفروا بما أوتي موسى من قبل قالوا سحران تظاهرا وقالوا إنا بكل كافرون. قل فأتوا بكتاب من عند الله وأهدى منهما يتبعوه إن كنتم صادقين فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما يتبعون أهواءهم ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله إن الله لا يهدي القوم الظالمين. ولقد وصلنا لهم القول لعلهم يتذكرون. الذين آتيناهم الكتاب من قبلهم به يؤمنون وإذا يتلى عليهم قالوا آمنا به إنه الحق من ربنا إنا كنا من قبله مسلمين. أولئك يؤتون أجرهم مرتين بما صبروا ويدرؤون بالحسنة السيئة ومما رزقناهم ينفقون. وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين. إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين. وقالوا إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا ولكن أكثرهم لا يعلمون. وكم أهلكنا من قرية بطرت معيشتها فتلك مساكنهم لم تسكن من بعدهم إلا قليلا وكنا نحن الوارثين. وما كان ربك مهلك القرى حتى يبعث في أمها رسولا يتلو عليهم آياتنا وما كنا مهلك القرى إلا وأهلها ظالمون. وما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وزينتها وما عند الله خير وأبقى فلا تعقلون. سورة القصص د مضمون په اعتبار دوه حصے ہو. اوله حصہ کی تفصیلی حالت موسیٰ علیہ السلام بیانو. اول شپږ آیاتونه بطور تمهیدو. بیا واقعات موسیٰ علیہ السلام ذکر کولا دوباره تسلی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا. موسیٰ علیہ السلام د پیدائش نمخ کی فرعون دا علالولو حکم کرے و معشومان بی علالولو. موسیٰ علیہ السلام دا مور بزرگے اللہ الہام واچو چدا سندک کے دے کیدا و سندک دریاب باندے لاؤ کا دے با اللہ بچ کی اور دا سے اوزائی تک ورسی جدے با محفوظ شی. موسیٰ علیہ السلام دا فرعون کور کے ڈوئی شو اور کلچ زوانای تورسی دا نبی بلا دیسا آغا پیرالا. ولما بلغا شدو واستوا کلا چورسی زوانای دا عمرتاو برابر شپاندا منو ورکڑیو منگا دلوا عقل مندی او پوا حکمن عقل مندی و علمان او پویا یا حکمان پیغمبری نبوت و علمان او پوا وَكَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ و دارنگی بدور کو منگا نیکانو تا نو داخل شخار تا پوزنا خبرائزا اللہ کی چاہتیم کی وخل کو آرام کو غرمہ دا. فوجد فی رجلین مندر پدی کے دوتانا چھائی جگڑا کھولا دا یو ڈالے دینا بنی اسرائیلی وَهَذَا مِنْ عَدُوِهِ او دا بلو دشمنانو دنا چپتیو دا فرعون دا قومنا. فَاسْتَغَاثَهُ الَّذِي مِنْ شِيعَتِهِ نفریادو کو موسیٰ علیہ السلام تا سڑی چاگو دا خاندان ددنا دا قوم ددنا پا خلاف دا سڑی کی چاو دشمنانو ددناو. فَوَقَذَهُ موسیٰ نسکور کاغلا موسیٰ علیہ السلام نمرگ راگ پاگ باندے
مظلوم اتخلاصو او بسویلی موسیٰ علیہ السلام سوک ورکو اج سنگے سوک ورکو جو داغن ساووتا قال هذا من عمل الشیطان وی موسیٰ علیہ السلام هذا دا ظلم ستا دا جنگ ستا من عمل الشیطان کار دا شیطان نو انہو ادو مذل مبین دا شیطان دے دشمن گمراہ کونگی خیارا قال ربی انی ظلمت نفسی وی موسیٰ علیہ السلام وارب ازما ما کمیو کخبر زان لا ظلم پا مانا دا کمی دانا چه ما ظلمو کو که ظلمی نو بیاورتا نعمتو لیوئی چه بیمان هم تعالی ورپسی وئی ظلم پا مانا دا کمی باندے مانا کمیو شو ہزان لمی کمیو کو خب موضوع کیوں ما بادشاہ بکور کے اسے دما اس کو وہ مسئلہ جوڑی گی قالا نبی موسیٰ علیہ السلام عرب ازما ما کمیو کو بلزان لا فغفر لی نو پردرا ولی پما فغفر لہو نو پردرا استا اللہ پدبان دی شاندار اللہ بہنگی میرا بان قالا نبی موسیٰ علیہ السلام عرب ازما فسبب دا غفرہ پمانا دا پتاولو پردرا باندرا ولی زما دا کار پٹ کے قالا ربی نبی موسیٰ علیہ السلام عرب ازما فسبب دا غیس دائنامو کپ ما باندے چرے باز نشما امدادی دا مجرمانو نو کدا ظلم وی نو بیا باغدی تا نعمت نوی ظلم تا نعمت وی رخو گناہ دے او بیا بیدان وی چرے بد ظالمانو امداد نکم طول عمر بد مظلومانو کم فازوا فی المدینت خائفان نو گردے دا پخار کے پدا سیال کی چریدون کے وہ دکا یریدون کے دا اللہ نا خائفان دا اللہ نا یرید یا دینا چاہتا پتہ ان لگی یا ترقبو انتظار کونو ناسا پاگا سڑے چه امداد غفت او ددنا پرونا بیای فریاد کو دتا موسیٰ علیہ السلام گرزی او دے بل را دے بیاد دغا سڑی دے بنی اسرائیلی جنگ دے بل پولیسو اللہ را گیر کڑے دے قالا لہو موسیٰ نو اگر بیا موسیٰ علیہ السلام دا فریادو کر چالا دنا میں مخلاص کا ویدت موسیٰ علیہ السلام انکا لغوی مبین یقینا نیت پریشان خیارا غوی پریشان غور رجل اذا فصد عیشو فلما نرادانو کلچ اراد اگل موسیٰ علیہ السلام چاہم باغ سڑی چاہ دشمن دے دوارو آکب تھی قالا نوید بنی اسرائیلی اگر تے صرف دور ہوئے چھ مڑارو وقتی دے مسئلہ جوڑا کڑی پریشان آئیں وہ بے غیرات سڑی سارا چھ خو کے ندام سڑی تے مصیبت سی دو پسار موسیٰ علیہ السلام پر ان سڑے چلے دے وڑا خبر خونوا او اس بیاد دے مرگرتیا کے خدورے وقت ہوئے چھ مڑارو وقتی شار جوڑ کڑی اندیراو لگی نداغا آلے ہوئی چتا داگڑی اور تو زان بدماش کے زان زور ہو کے خبری شروع کری موسیٰ علیہ السلام تھا بعد شر جوڑو لئی اب آئی کولے نیشی شریع تا من شریع آئیو دے شر جوڑی اب آئی سب تا رسول نیشی بیا بلتا ہوئی تازماتا پوسونا کا دا شر جوڑو لو آلاو موسیٰ علیہ السلام علیہ موئے اب یا خبریں موتا کئی موسیٰ علیہ السلام دیر صبرناو گن جا ماسپخینی والا والے جدیم یا کھڑے وے فلما نرادا یبتشا باللذی وعدو اللہ ما نکلے چرا دوڑا چا عملو کی باغ سڑی چا دشمن دے دوارو قالا نویدہ بنی اسرائیلی موسیٰ آج تیرا دکے چھ ماں مڑکے لگا چھ پرندے سڑے ہوا جلے دے ورالے وات اللہ ہوئی
او بیا خبر سره دغه کوي تیرا دن کې مگر چې شیط زور ور پس مکا کې او تیرا دن کې چې شیط د اصلاح کوم ګناه ته زور ورتیا غواړي ته لارو غنه کې نو تدا کې شروع شو دا بني قبطي چې کله دا خبره واورېده نو هغه په منډه لاړ د فرعون دربار ته او اتحال وی چې سړی خو مې پیدا که پرونه کیس خوال شو هغه قاتل چې به د قبطي وجلی هغه موسی دی هی خان دا خو په کور کې راته غم جوړ شو او اوس د دې علاج کول غواړي که دا ونه کو دا به دې دغسې یو پسوک وایي مړی به نو هغه یې صلاح شروع کړه چې کله هغه یې صلاح کوله نو په هغه کې الله یو نر پیدا کو دشمنانو کې به الله ستا مرګره پیدا کی نر او هغه ستا مرګرتیا کوي او هغه ستا حمایت کوي وجاء رجل من اقصى المدينة يسعى راغه دا دګلینا او سړی چې منډې والے رجل لکه د موسی علیہ السلام مرګرتیا کوي قال یا موسی نو یا موسی بادشاہ وزیران مشوره کوي ستا خلاف دې دپاره چې تا ووجني زه لرای در کوم فاخرج اوزا د مصر نه او زیما تعالی د خیرخواهانو نه دې ځای نه اوزا ځانو باسه وجني دي فخرج منها خائفا يترقب وتر دې ځای نه موسی علیہ السلام یریدون کې او انتظار کو چې څوک کوم پله به زما قالا نوی موسی علیہ السلام رب زما خلاص کې ما د قوم ظالمانو نه او کله چې مخه به طرف زما دیان قالا سارا بین وی زر درک زما ایاد یعنی سوا سبیل چې برابر بکی ما ته سم لار او کله چې راغی بود ما دیان تا د مصر نه بیا الله راغلی داسې په مدین را تېره شوې ده او مخکې تللی ده هغه کویې هغه ما لیدلی دی او زه هغه کویي ته په خپله باندې مسلمان پورې کوز شوی یم پوړی ورته داسې جوړې کړې وې چار چاپېره په کتې بوتلې وې او یو طرف ته د کجورو باغونه دي او بل طرف ته خوش ملک دی ولما توجه تلقاء ولما ورد ما مدین ادا دا کویو شپانکیانو بخپلې ګډې وبکولې خلکو به تسکلې کله چراغ دی او بود مدین ته ورود په معنا د راتلو ولما ورد ما مدین کله چراغ بود مدین ته وی موندا په دې باندې او ډالا امت په معنا د ډلې امت په معنا د وخت امت په معنا د مضبوط سړی مخکې ما ذکر کړی دلته په معنا د ډلې وی موندا په دې باندې او ډالا د خلکو نه یسخون چې هغه وبکول خپل سارو لرا یسخون البقره یسخون الغنم ووجد من دون امراتين تذودان او ویلی دی وی موندی آخواد دینا دوتن جناکایو دو جناکای سوریاوا لیاوا شعیب علیہ السلام لونا تزودان چاہی پسکولی خپلی گڑی زود دیتا ہوئی چه ساروی رازی و فصل تا او تی پلختوی پشای شاڑی آئی تی نپری دی فلیوزاد درنان حوزی کما یزاد البعیر الزوال حدیث کی چرازی تزودان پسکولی دی پلو گڑو لارا قال ما خطبکمانوی موسیٰ علیہ السلام صدی حال ستاسو صدی گڑو بکی تاسو نو بکوی نغی ورطوی قال تعالی نسقی حتی اسدر الرعا او دی رعا نرستو سکتای لکلی دا اشارہ دیتا چه حیانا کی جناکائی وی او دوتا تاسو گڑی نو بکوی حیانا کا خضا چه دا پردی سڑی سر خبری کئی نو دا آغی مرائن خلی او بے حیا چه خبری کئی نو اگو سوری کی پسڑی باندے آگو استاسو یوم را حق دے
زما ستا یو شانتی حق دے ولی منگا انسانان نیو ہزاروی سے بول دے ہزارے او د جمعیت صدر اصل کیا غو مولانا حسین احمد مدنی چی لاہور تراغل نو پا جلسہ کیا اعلان دا ہزاروی سے دا صدارت کرے ہو دا کو جدا خبر ہے چی قبضہ شتے نو او مندرے کو سڑے ہو یا ادھر پینڈائی کے دا شیل قرآن تقریر ہو دا چراغ شام علیہ سے مدرسہ کی زو مور سرطلے ہما او غلام گوس ہزاروی سے بمراغلے ہو دوارا ڈوڑائی تمنگ یودائی ناستو او شیل قرآن سر دیر پا مینا باندی خبر کولے اوی تا دیر لوی کارو کو پا پختانو کی نو ہزاروی سے بودی را زیر جواب ہو نو پا اسملائی کے ہو پا آغا وقی پا اسملائی کے ہو خزاو چا دیرا ناکارا و بد خوی و بد اخلاقا نو اگر آپاسی دا اویوی دا خزو حقوق منگلا پکار دی خزو تسپک کہتے شی او خزو لا حقوق نور کی گی او منگا او سڑی او شانتی ہو منگ کے سفرک دے ہزاروی سے ابرا پاسد وی منگا او تاسو یو شانی نو آگے وی آو یو غرب چی ہزاروی سے کمیسو باسا ویزا استو باسا چی او شیو چی پتا ہو لگی یو شیو سے یو شیو مڑی وَوَجَدَا مِن دُونِ امْرَأَتَيْنِ تَذُودَانَ وی مندا خوا دینا دو تن جنا کھائے چاہی پس کول خپلو گڑو لارا قال ما خطبکما وی ورط موسیٰ علیہ السلام صدیال ستاسو تاسو لگڑی نو بکوئی قالتا لا نسخی حتی یسدر الرعاء مرائے ان خطا دا حیاء دا وجہ حیاء نا کیا چھے پلار روانی نو پتہ لگی چھے دا حیاء نا کدا نیغا روانی مخی پٹ کری ابی حیاء ابا کلا یو خواہ گوری کلا ببل خواہ گوری کلا با یو شان سادر روان کیو کلاب کیا کلا بل شان قالتا لا نسخی حتی یسدر الرعاء وی منگا نو بکو گڑو لارا تاغی پوری چو بکیش بن کی خپلی گڑے وابونا شیخن کبیر اپلار زمانگ بودا زوڑ بل سوکشتے نا پلارن بودا دے آغا گڑی نشی راوستے او زمانگا گڑی دی منگا بل سوکشتے نا نو منگا گڑی اسارو ابیا بولا راولو مورخین ذکر کئی چدی باندے او غٹا بوکاو بدی کوئی او پلاس کا سب آگئی رائستا گڑگڑے وے پلا گولے ہو رسائی بیونی والا رابے کاگلا او بوکا برا ہوا تا نو شفانکیانو بچ گڑے او بکڑے او بوبا پاتے شوئے نو دائی بے اخپلے گڑے او بکڑے لیاو سوریا موسیٰ علیہ السلام دلہ سرائے ہو گئے ہو لگا سفارے کھڑے ہو او پانی بے خوڑی پلارا دا خوراکم سنو دا لسر حد ہو گئے ہو او اغش پانکیانو تیوی آخوا شئی دی لزر گڑے بکو اب بکایو نی ولا یواز راوی استا او ایدے گڑے بکڑی انبیاء سر دا پردو قومونو غمو دا انسانیت فکرو چدا جنکای دی معشومانے او دای بناستی نو دای بگڑے بکی نو بیا بدا جنکایو بکای گڑے والا زر بکڑے آئی چه گڑے بشوے وغی لارے کورتا پلار ورطاوی سنگا نن وقتی را لئی دغا سی چالو یو زوانو منگ لے گڑے و بکڑے منگ دبی آیا پر نظرم ندی کرتے لی اول تے ناس تے مسافر معلومی گی پلار ورطاوی ورشے رائے والی یو ورپسے رالا اوی زما پلار تاتا آواز کئی فسقالہو مانور بے گردائی لگڑے سمت واللہ لذلی بیاو لار سوریتا نوی موسیٰ علیہ السلام واربا ما آغت ستا چتی ما ترا لگی صفای ڈوڑائی من خیر من خبزن فقیرن زورت محتاج ما و دیگا دا اللہ نغواری
خلقو تنوی چه ڈوڑای راکی زکا یوازی دے اور سورہ کاف کے ڈوڑای غفت دا استطعما علا زکا حال دے ور سر مرگریو دبل دا پارا غفتیش زان لبا سوال نکے صحابی یوزل رائے اور نبی علیہ السلام دے مال غنیمت کی راکا نبی علیہ السلام اللہ ورک بیا غراغ بیا ورد نبی علیہ السلام والا پدرین ذال بیا غراغ نور راکا نبی علیہ السلام و ترید مال دیر خوک دیر تکشین دے پدی سڑے مڑی گی نا آگا نبی علیہ السلام دے خبر اکڑا ورده وی واللہ لا اسلو حدن بعدک واللہ زمان دی پا اللہ قسمی لا اسلو حدن بعدکا زبستان بعد بیاد چانس شیر نگوار ما او دا سے وعدے اکڑا چگو پا اس روانو او چابک با تی پریوتا نو بل چاہتا بینوی چدا چابک راکا دا اس نبا کچھ شو چابک بے رواغس او بیا با پاس سور شو خدا آگین بعد چاہتا نویلی موسیٰ علیہ السلام اللہ تاوی اللہ سر لوگ دے اللہ کا ڈوڑا راکے وگے شو مختاج ما فجادو احداهما نور حالد تیود دی دوارو زکا سڑے چه دا سوال عدد شی دے بیا طول عمر سوال گری دے بیا طول عمر خلق سوال عدد شوی زکا وام طالبان با سوال ما عدد کوئی وظیفہ اگا کو سوال ندے اگی تا زکا وظیفہ ہوئی چه چڑے ہوئی وظیفہ راڑا تاز خواہ بخا اگا مقرر شوی شے دے اوغا امیانو بزان مقرر کرے چا امیانو طالبانو تاوی تاسو علم حاصلوی او زمان پا کی اجر نشتے نو من لهم سے طریقہ جوڑا گئی چستاسو پا دی اجر کی من شرکیو نو اگئی ورطائی من دا لس طریقہ جوڑا گو خوبا دورا بشی ڈوڑائی تاسو را رہی ہو من علم با من کو تاسو پا کی زمان پا علم کی صداری اجر کے نو خلق با ڈوڑای راڑا جماعت تا بیا خلق وی منگو زمیدار یو کاروبارونو دی کل یو کل نیو کور کی سوکی یا نی یا وڑو کی رالی گئی چیز منگ کور ڈوڑای راڑی نو طالبانو با وڑو کی اولے گا دا غی دا کور بے ڈوڑای راڑا نو اگا وڑو کی نوم چنے شا دا ڈوڑای نوم وظیفہ شا وظیفہ مقرر شوے شے نو اگا خلق مقرر کریو فجادو احداهما نرالد تیود دوارنا تمشی علستحیاء شروانو پا حیا باندے تمشی علستحیاء علائی راڑو علا رازی للاستعلا نپاس نپارا نمانا دا فجادو احداهما رالد تیود دی دوارنا تمشی علستحیاء او دا سے روانوا تابوید حیاء پاس سورو دا سے پا حیات لا تمشی علستحیاء قالت انا بی ادوکا وی اغیز ما پلار آواز کئیتا تا لیجزی اگا اجرا ما سقیت لنا دیر پارا چه بدل در کی تا مزدوری دا چتا منگلہ گڑے بکڑی دی معلومی دا شاگرد مزدورین ورکول ناچارنو خو نوکر پیدا کی دا صحیح نوکر نوی چتال مزدوری در کی فلما جاؤنو کلا چرائدتا وقصا لیل قصصا بیانیو کبدبانی بیان موسیٰ علیہ السلام روان شور سرا اور موسیٰ علیہ السلام داغینا مخ کی روان و غور پسے یہ زبا مخ کی زم جستا پخبو میں نظر نہ لگی او ما تلا رخیا پلار سا غیراؤست ناغو تا دا کمزائی سنگر آگلے موسیٰ علیہ السلام دا طولا کسا بیان کرا چدا سے دا فرعون بکور کے لو ایدما او کتیلا می سوک ورکا اگا مرشو اچھا بل رد میں بیا امداد کو دا بنی اسرائیلین وغالوی راروک شم دا اگا ملکا
نو حضرت شعیب وتوی قال لا تخاف ما یریگا وی وردا شعیب علیہ السلام ما یریگا نجوت من القوم الظالمین خلاص شیطا دا قوم ظالمانونا خالت دا مانوی دیو دی دوارنا دی خویندونا پلارتا پلارا مزدورونی سب دلارا ان خیر من استاجرت القوی الامین یقینا وردا چانستے مزدور نوے دا قوی دے و امانت دار گنا دو صفتے وے قویون او دویم امینون نوکر کے چدا دو صفتے بس بیاغت صحیح نوکری یو چاگت تکڑی چکارو بازی کار کو لیشی او دویم دا چا امانت داری نو کلا تکڑی چالا گئی خو امانتدار نی غلی پسات گئی او کلا امانتداری خو آغا ناراست گئی دا خوزیدو نی دا دو صفت چنوکر کی مک بیاد سڑے بیغمی دا عبداللہ بن مسعود زکاوی ویو خیار دنیا کی درے تیر شوی دی یو دو شعیب علیہ السلام لور چپلار لے خمشورا ورکڑے وا چھ دے پا مزدور ایونی وا ان خیر من استاجر دل قوی الامین یقینا غردا چانا چھ دے مزدور نیوے دا قوی دے امانت دار قال انی اریدوان ان کے حقا سار زناستو منگا صبح نازم آلاو ناظم نصر شاعتو آئی ناستو شمس اللہ عدی و فیادو منگا سکفلا کی خبری کولی نو ما تا ویر جی کار در تا ڈیری نو کداسی چدا کتابونا چاپ کیو کم چه زمنگا پر نصاب کی امدی او دا سے او دیل یو تانو ساتے او اغت اوالا کی دا کار و مکتبا نو تبا لگ کار بدر تسپکشی نمائی کار بزانتا نور دیر کم سپک بندشی ویولی ما تاثر علیہ اتان را کئی چه تکڑو می او ما ندارو می ما خو چوکتل ما خو زگزمو کاروباری سڑے ما کڑی می دی کاروبارونا تر چینا پورے او تر دوبای پورے او تر سنگاپور پورے او گرزے دلے ما او دلتے اول میں دا چایو دکانو بیا دا گاڑو بارگینو بیا با دغسم گاڑی غستل خرسولو بیا نور کار دا کنجورو کاروبارو نورو بلا کاروبارو نا یو با پری خودمی ابل با میں شروع کو ما امانتدار دیر کمولی در امانتدار نشتے تا تا با دم رخص اڑے خیاری چداغا قواری تا گوری انتا بوائی گینی با پلامن مسکی اور اب دا سے فرادیو گی 2 نمبر خبرے چاگا با 22 نمبر نمبر ہے او دا سے میمولی دل چتا تا باغا مسلمان نخکاری او اب کاروبار کے دمرا صفا سڑی نبا دوکا نبا ایمانی صفا سترہ کار بھی نمائی پچاو سڑے اعتماد کئی یعنی کاروبار دو زوام بے روزگاری ڈوشتے نا زدہ نمانم چی بے روزگاری دا زوام دلتوب دے دا بے روزگاری دا بے خوان دی زگا دے کار کئی نا اپنون بارا دیوئی چیزے دو وزیر اعظم پا کورسائی کینم راغی باند بیات کے ناستے شی آنا دا دیتا ورگوری چیزے بل ساقا دیری پیسی دا بتنا سنگا لگو دا بل پیسے دیری گٹی دا بتنا سنگا پٹو دا بتنا سنگا نو کاروبار بسو چلی کہ خلق امانت دار وے نو آر سب چلے دل گاڑی زمنگا او یو گاڑی کی بعد 100 کاسو ڈیوٹی لگے دلے وا ڈریور بخپلا ٹی ڈی اوڑا کلنڈر بخپلا اوڑا جارو والا بخپلا اوڑا سپائے والا سروس سٹیشن والا بتخپلا اوڑا پولیس والا بتخپلا کلا کلا لگاوا غستا اگا پاکی ساکی پیسے برا لے او ما خام با ڈریورانو کلنڈرانو سر حسابو کو
نو کله به یو غالو کله به بل غالو نو آخر کې مې ورته ډریوري زده کړه ځکه وی بیجي کلاچ کار نه کوي نو ما به یې زټیکي کا پیسې به مې ورکړې بله به یې ټیک کړی مې دی نو چې څو ورځې به تېر شي کلاچ بیا کار نه کوي بریک کار نه کوي اخري کې مې په خپله ډریوري زده کړه ما ورګه چې نو چې بیا به یې جي کلاچ کار نه کوي زه به خپله ګاډي ته کېناستم ګیرونه به مې بدل کول او به مې سړی خو ټیک دی تی نشي چلولی ځه ته ډریوران نه نو بل به مې راوسته نو بل به رخصت که دغسې نو اخري دې لراله چې ما دا ټرانسپورټ نو درې ګاډي وه یو ګاډي سره به پنځو کسو مزدوري لګېدلې وه نو چې درې واړه ګاډي ما لرې کړل 15 کسه بېروزګاره شو هوټلو نو پای کې ویټرانو پای کې کوکو پای کې شیپو پای کې ډشواشرو پای کې نورو نو 10-12 کسان نوکران به او ښه چلېده به او ورځې به بلا یو نیم لاک او یو نیم لاک نه زیات دا ورځې د هغې آمدن نو غلو نو ما کولی شو چې زه ورته ناست وې خو دا هر څه خو ما دې لا کول چې زه خپل جماعتي کارونه په شوق کوم او زه چاته محتاج نه یم مټ مې ښیي نو چې ما ورته هغه پرېښودی وی نو دا مې بیا ښه کولی شو خو ما خو هغه نه پرېښودل که نه درس و تدریس او جماعتي کارونه خو ما نه پرېښودل نو دا نه کېده نو هغه مې په کرایه ورکړ اوس یې وچه کرایه راځي زه د بېغمې او هغه چې څوک پکې وي نو هغه بېروزګاره شو څوک په یو ملک کې ورس ناست دي او څوک په بل کې او تنګ دي ما ته کله کله ټلیفون وکړي یاره جي هغه هوټل بیا نه سټارټ نه نخته دغه وای ښی چې بل څه کار روان ایماندار نشته که ایماندار وي هر څه به سم وي او تاسو ازمیغ وکړئ یو سړی بل سره نوکر چې هغې په ایماندارۍ کار کوي چې هغه هر څومره چوتیا سړی خو تی په ایماندارۍ کې نو چې هغه ګټه وویني چې پوه شي چې ګټه ده نو هغه به ستا د تنخوا نه علاوه تاله درکوي ځکه به په تا ډېر میني چې دا مې ښه نوکر دی او ښه کار کوي خو کوي نه څوک نو وایي بېروزګاري دی او کار نیسي کارونه بلا شی دي هېڅوک بېروزګاره نه پاتې کېږي خو چې هله چې او په تشو لاسو کاروبارونه کېږي چې کوي اعتماد باندې کارونه کی اعتماد پکاري او د اعتماد خلق حسینا ذکر دو صفت ہوئی قوی امین ان خیر من استاجرت القوی الامین یقینا غردا چانا چتے مزدور نوی قوی امانت دار قالا نوی ورطا زمان مرگر اگوی نسخامی جوڑا کردہ او چې هغه چاو خوړه نو لومړیږي به نه نو چې ورته خوی هغې کې یو جز کم دی نو هغه په کار دی چې څوک ورته وایي هلکه څه جز پکې کم دی وایي حلالي نه پیدا کېږي وایي کاروباري سړی دی ما سره ملګري کاروبار شریک شروع کو شرطونه لیکل اسلام کې هغه 15 شرطه ولیکله ما ته وایي ستا شرطونه ما زما خو یو شرط دی نو وی څه نو ما کمقل به راته نه وایي به دا یو شرط مې دی چې ما ته به کمقل نه وایي نو دا چاریان غوندې شه وی دې څه مطلب ما دې مطلب دا دی ته به یو ځل بېایماني وکړې زه به ځان ناغرضه کړم چې خیر دی زما پارټنر دی ملګری مې دی غلطي به دې شوي نو ته به بل ځل وکړې نو زه به ځان ناغرضه کړم چې زه ملګری پارټنر دی غلطي به دې شوي نو ته به پړه کې وایه چې دا کمقل دی دوکه مې کړه زه به کمقل ګوره نیمه خو ما به درته سا راښکلی نو چې په درېیم ځل وکړې نو بیا به یې د مرای نه نیسم نو ښه دا ده که د دوکې نیت دي نو ما سره پارټنرشپ مه کو او که د دوکې نه نو صفا سړی یم لا نخدو ولا نخادو حضرت عمر لیکلیو وی لا نخدو ولا نخادو نه موږ دوکه کوو نه موږ دوکه کیږو ټولې دوکې سهار چې پاسي
دغه به سوچي چې څوک به دوکه کوم، چا سره به فراډ کوم، چا سره به بېایماني کوم، د چا نه به پیسې ومه، شرمخان دي. ان خیر من استاجرت القوي الامین، یقینا غوره د هغه چا نه چې ته مزدور نیوې قوي د امانتدار. خلکو په مریانو اعتماد کو نو مفتیانو باندې، یاره دا مفتیانو مریان دا اعتماد والا خلک، مریانو مفتیانو داسې کار وکړه چې سم لړلې وکړله، خلک یې ډوب کړل. قال انی اريد ان انکحک، نو ای ورته شعیب علیہ السلام حضرت شعیب زه اراده کوم چې په نکاح باندې درکمه تعالی یو د دواړو لوڼو نه چې دادي په دې شرط باندې چې ته مزدوري والې زما نه ته کاله، دا نه چې دا مزدور په مهر کې شي یا خدمت نه، یا لور خرڅوله معاذالله، ته به ما سره مزدوري وکړې، تا سره به پیسې راشي، بیا به دا یو لور زه تاله په نکاح درکمه، نو بیا که ته ما سره اوسېږې او که وطن ته ځې او کار ځای کي، خو څه پیسې خو به در سره یي که نه. فَإِنْ أَتْمَمْتَ عَشْرًا فَمِنْ عِنْدِكَ، او که تا پورا کړه 10 کاله نو ستا خود د طرف نه دي، ستا خوښه ده. وما أريد او زه اراده نه کومه چې سختي وکړم په تا، زر دې چې وبومي ما لا که د الله خوښي د نیکانو نه. قال ذلك بيني وبينك، نو یې ورته موسی علیہ السلام بدغه واده ده زما او ستا په منځ کې، او غواړم بیا مې سرته نه ته، نو یې زه غواړم بل څه کار نه شي، په تا سره به مزدوري وکړم که نه. ایما الاجلین قضیتو، کوم یو د دواړو نیټو نه چې ما مقرره پوره کړه نه به وي زیاتې په ما، که زه 8 کاله تېرومه که 10 بیا یې 10 پوره کړي وه. والله علی ما نقول وکیل، الله په هغه باندې چې موږ یې وایو ذمه دار دی. نو کله چې پوره که موسی علیہ السلام نیټې لره وساره بأهله او روانې که خپل حال، یعنې حال یعنې کور والا، کور والې روانه کړه، وساره بأهله او روانې که خپل حال، ساره یې صرف په معنا تلو روان شو دغه ځای نه. آنظ من جانب طور النار، و چاته روان شي خپل وطن ته، 10 کاله بار تیر کړل خو خپل وطن چرته یریږي. وی صندوق مارا سوی بلندی بگذاری، شاید که ورزد باد وطن بر بدن ما. زما صندوق په چت کې دی، شاید چې د وطن هوا په ما باندې والوزي. پښتانه وایي کله د خپل زړه راته وایي راشه ملنګ شه د وطن وکړه سیلونه. فلما قضا موسی الاجل وسار بأهله او روانې که خپل حال، وی لید طرف کوئی دور نه اور، قال لأهله امکثوا، وی خپل حال ته کښېنئ، انی آنست نارا ما ولید اور، خامخا را بشم تاسو ته د دې نه په یو خبر، او جذبة من النار یا پس کروټه د اور، خامخا تاسو به تود شئ. خبر به څوک به یي د لارې تپوس به ترې وکړم، او سکروټه به راوړم تود به شئ. فلما تعانو کله چې راغی دې ځای ته، اواز ورته وکړی شو د طرف د کندې ښي فی البقعة المبارکة پا کند د خیر کې د ونې نه، یا موسی و موسی علیہ السلام زه الله یم رب د مخلوقات، وانا القی عصاک وغورځوم سا دې. نو کله چې ویلي ده دې له چې خوځېده تا به وی ګیني منګری دی، والله مدبرن وګرځېد شا کوونکی واپس نه شو. وی مونږه وا موسی علیہ السلام مخکې شه او میارگا انک من الامینین، او تبای دا امن والاونا. اس لوگ یادگا فی جیبک، او دنکا اللہ سے بطرح کی، نویخ کا تسفین بغیر دا بدائنا، بغیر دا بدائنا بغیر من غیر برسن، چی سپین مرض با پی نہیں لگی دلے. وضمو میلے کا جناح کا جوخ کازان سر ترخونا، من الرهب دیارنا، یر راشی ترخون ازان سر راجوک کا.
دا دوار دلائل دی طرف در افستان فرعون تا او وزیرانو دتا انہم کانو قوما فاسقین دیو قوم فاسقان وی موسیٰ علیہ السلام وارب زمان ما وجل دین یوتن نو دیارے گا ما چه ما بو وجنی او مسئلہ با پادشی پا مای بدل لے او روز زمان حرون علیہ السلام اگا دیر فسی دے زمان پا ادبار دا جبے دیر واضح چلی گی فارسل میرد ولی گا دا سر زمان دلر زمان سر ماوین او دیارگم چه درو جنب کی ما لرا قالا سنشد عضوہ کبی آخیکا ہوئی ورطا اللہ زردے چه مزود و گمانستا مٹولوستا پرور او بگردو ما تاسولو حجت نبشیرہ سے دے دئی تاسو تا بے آیات دینا دئی لار شئی زمان پا دلائلو تاسو آسو جستاسو تا بداری ای بے زورا ور کلا چرائی دئی دا موسیٰ علیہ السلام زمان بدلائلو آزے ہو اوے دین دا مگر جادو دا زان جوڑ کے شوے او ندی اوری دلی منگا دا پا مشرانو دا منگا ڈنبانو کے اوی موسیٰ علیہ السلام رب دماغ پوئی گی پاگا چاہ شاگر رات لوگ پہ داد طرف دا اللہ نا او پاگا چاہ پوئی گی چی باگ لگا انجام نخلا سندہ آخرت انہو لا یفلح الظالمون شانداد ان کامیابی کی ظالمان او اے فرعون وادما وزیرانو نیم بود تاسلوا پا بل الہ باندی بغیر زمانہ بغیر برسول دیوے شغب استاسو عجلتون پورا کی او حامان وزیر وغت توئی فاوکل لیا حامان علا توینے اور بلکہ زمان پاروا حامان پا خطا باندے ان سے مطلب خخت جوڑے کا نو گردو مالا جوڑا کا مالا را بنگلا خامخا چیز خبر عالم دہلاد موسیٰ علیہ السلام اور زرگ مان گم پدبانی در جنونا نبازی وی چه فرعون میں مالا بنگلا جوڑا کا برا خیجما چه خدای تاورا سما پتاو لگو دا خو بی اقلا باومونوی فرعون کو بیاو مقل مندو بی اقلا باومونوی چه اسمان پوری بنگلا جوڑو دا مانا ندا مانا مطلب دا دے چه زد موسیٰ دے الہ پتا لگو چه دے وی زما الہ دے و زما الہ دے نو زما کو دا بنگلیش دے دل سور گئی دے دے ماتا ہو خی دو دے الہ دے دل سور گئی ماتا دے ہو خی ازرک داو چه سن سکر آلہ اخلاص کی و کار آلہ پورا کی نو دا دے برا نبو تا خبری کم لاس کو بے نرا رسی کنا واستکبر ہوا و جنودو فی الارض او زان غاٹو گانو داو لخ کرد پزمکا کے بغیر لاک نامناسب وظنو گمانو کدائی چدائی با منگ دوا پاس شی نو نیو دلارا لخ کرد دلارا نو ارتاؤں کا دریاب کے نو گورا سرانگی شان جام ظالمانو او گردون منگ دائی لما شران شرا واری واخل گلرا اورتا اپر روز قیامت کے دائی امداد باو نکریشی اور پسیک لمنگا پدی دنیا کے لانت اپر روز قیامت کے دائی بید بد شکلونا سورہ مومنون کی تیر شوی تلفق وجوہم النار وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ تاکیق سراور موسیٰ علیہ السلام لکتاب پس آگینا چالا کرمنگا پیڑای ڈنبانائیو دا پاک بسائر للناس دا دلائلی دا پاک دا رالی گلیو دلائل دا پار دا خلقو او ہدایت و رحمت خام خاچ دای پنو آخلی وما کنتا بجانب الغربی او نویتا برطرف دا مغرب کلا چه فیصلہ اکڑمگا موسیٰ علیہ السلام تا دکار وما کنتا من الشاہدین او نویتا دا موجودونا اول حصے ختم کرا پائی کہ تفصیلی حالت دا موسیٰ علیہ السلام
ولیکن انشانا قرونا لیکن پیدا کرمن پیڑائے نوگدہ شوا پدائیبان زمانہ وما کنت فاویان فی آل مدیان اور نوی تو اولاد پا مدیان والاو کی ساویان شیخ القرآن اللہ دی پر رحمت رولی کی وی پا دیوبان کی منگا دا مولانا اعزاز علی رحمت اللہ علیہ حماسہ وی نو مولانا اعزاز علی چکالا دیوبان کے با طالبان پورا شو نو اگئی با امتحان مولانا اعزاز علی تاوالا کو اور اگر دورا سخت سڑے ہو چاہا پا جوان کی چارتا سوک نو پاس کرے سخت دیر من کے لارو من درے مرگریو نو مولانا اعزاز علی تا امتحان والا شوئے ہو نو مرگریو چه سڑی امتحان نو ورکو گیا سم سوک نپاس کئی زی چیزو ڈابیل تا سوک چه باپ دیوبان کی وقت داخلہ ملاو نشوا نو اگا ڈابیل تلال المزر علوم تا اول تک بے داخلہ واغستا تاجزان تا مزری ہوئی دی لپا دیوبان کی داخلہ ندے ورکڑے شوی یا پیل شوی ہوا یا دا آم بوٹی تخاتا دا شپے آم می خوڑل پا پٹا را پریود نخپے ماتا شوا نو شیخ قرآن مقابلہ بے کولا مزری و زہری نو شیخ قرآن وی مرگر وی چیزوی مائنا امتحان با ورکو که پیل شو لال بشو امتحان شروع شو قانون داو چه دا 15 سوالو نو دائی با جوابو نو او داگا سے تقریری امتحان باو من کتار کیو زمان مخی دوتا ندی مولانا اعزاز علی داغا رنبینا تپوسونا شروع کرل نو چاگا با جواب نشو ورکولے نو ما با جواب ورکو مولانا اعزاز علی ما تا غصہ دے نور جوابونا دی توڑے ورکے وی آگا بلنا داغا سے زمان نمبر چرا غصاو نیمانے چیو تاپوسو که ما جواب ورکو بلیو که جواب ورکو پینزه پورشو ما جوابونو ورکو شفاگم تاپوسو که وومیو که دغا سی تاپوسونه زیاد کر ما دا طولو جوابونو ورکول زکشرمو ما ویجی سنگی جوابونو واردل زید مٹونیولم چرازا ویجی زان سر روان کرم ما پا طالبانوی زان لده کارو گوتنو نور پڑھا استاس کارو جواب ما زمرا کو داخلہ پرانی کی رادی نکی کیا ویزی دا مٹاونی والا منی غی ناظم صاحبوت لم ناظم تیوی ما پٹول عمر کی او طالبو لی دا او غدا دے دل اوس داخلہ ورکا او اس والا ٹکٹ دلانگر ورکا نور طالبان چی با پاس شو نو پینزل سراج رائی خپلا ڈوڑای خوڑا پینزلس رضی بعد بہتا ٹکٹ ملاوی دا لانگار ناظم دے دلوس ٹکٹ ورکا دنن در روٹا سٹارٹ کا او دلا ما داخلہ ورکا او دا کتبخانی اجازت ورکا چلے پکی مطالعہ کئی دے خوشحال شما ٹکٹ راک ما جیب کے واچو چرالم مرگر خواتا یہ مرگر وی چی سنگ چالو شو ما چیز کو پاس شو ما نیرا کا سو پاس کئی نوی ما چی ما دے لنگر ٹکٹو مراکو یہ کم دے ما تاو خدا سے کون ٹکٹ باو دا دے وی اگئی اریان شو ما داخلہ واغستا پا دیوبان کی دا مولانا اعزاز علی دا ادب و استازو نمونگ دا اغنى سبکونوی حماسہ کی اوزای راگے وقالوا وتبكي لكل قبر رأيته لقبر ثوابين اللواء والدكادكي دویتا ہر قبر تا جاڑے نما ورطوی آو ما تاغ قبر یادی چا زماد محبوبو لواء دکادک ترمیانزا نو دا زائی چراغی مولانا اعزاز علی تپوسو که اگا تپوسو نکول دا دی مادا قرآن کشتے ہو کنا من سر حافظان مرگریو وی اگیوی چی نشتے وی ما چشتے وی کم دائی دا نماور دائی سورہ قصص چی کلاولا ایسا ختم شی
اب دویم ایسا شروع کی نو دویم آیات کی دے وما کنتا ثاویان فی آل مدیان بیچ ما داوی نو مولانا زری ما تو ابتدا خلاصہ بیا ہوا ہے نو ماوی چوالا ایسا کی تفسیری حالت دا موسیٰ علیہ السلام دا پارا تصالائے اب دویم کی مقاصد اربعہ ما تے دان کبوت خلاصہ ہوا ہے نو ما دان کبوت خلاصہ ہوئے در امتحانات وقت امتحان و کیفیت دا امتحان وید بلو آیا رومو آیا ما غوی وی ما تا ہوئی چه حافظ پیشاوری دا قرآن دے دیر خیات کرے ما حفظ نہیں کرے یاد کرے میں نہیں کو پوئے گما او دا زدا کرے میں قرآن سر میں مین دا او شوق دے ما تا بے حافظ پیشاوری وی اوی چه تا تسم قرآن یاد دے ندا سے بل چاہتا ندے یاد وما كنت صاغيا في آل مدين او شیخ القرآن دو غرغر زخیم جلدونو کے دا مولانا اعزاز علی دا حماسی تقریر لکلے دے او اگا مازان سر پر مسوداتو کی ایخے دے دا سے نور دا شیخ القرآن دا لاس لکلے آئیلا ما شوکیس جوڑ کردے پائی کی میخی دی دا دے پارا چه دا محفوظ پراتی دا شیخ القرآن لکل لی دا حضرت سیب لکل لی دا مولانا اعزاز علی تقریر چه شیخ لکل دے نو دا مولا شوکے جوڑ کر اخفالا دیرا کے او دیل میخی دی چه دا دیتا گورو چه زمان شوک زیادی گی نو دیل پارا مولانا اعزاز علی ویمانا تپوسو دا ماورتا ہوئے وما کنتا ثاویان فی آل مدیان نوے تو لار مدین والاو چلو سل دی باندے زمانگ آیاتونا لیکن یوں منگا لیگون کی وما کنتا بے جانبی تورے نوے تو بطرف دا کوئی تور کلچ آوازو کمنگا ولیکن رحمتا من ربک لیکن دوجد میرا بانتیا دربستانا دار وحرالا دیر پارا چوی اریا قوم چنن راغل گئی تیرا ان کے مخستانا خامغا چدئی یادو ساتی ولولا ان تصیبهم مصیباتون لولا شرطی دے او ان تصیبهم ان ناسبہ مصدریہ پتاویل دے مصدر سرا مانا لولا اصابت المصیبت او دا مصیبتون فائل دے تصیبہ نو مجموعہ دا چا لولا اصابت المصیبت کنوے رسل المصیبت بما قدمت ایدیم او دا علت بما قدمت ایدیم بس او دا عمالو ددائی باندے کنوے رسل المصیبت بس او دا عمالو ددائی باندے لما ارساللہ کانو منگ بطن نوے لے گلے خو توم دے لاؤ لے گلے چی سباب ہوئی منگ تا سکرا گلے نو فَيَقُولُوا رَبَّنَا لَوْلَا أَرْسَلْتَ إِلَيْنَا رَسُولًا نوے بدائی واربز منگا ولدن را لے گا منگ تا پیغمبر فَنَتَّبِعَ آیَاتِكَ دا جواب دے فَنَتَّبِعَ آیَاتِكَ لَوْلَا إِصَابَةُ الْمُصِيبَةِ بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ کنوے رسل مصیبت پس دا عمالو دائی باندے چدائی بڑی اللہ علیہ دن را لے گا منگتا پیغمبر لمان سالنا کا نمونگ بطنوے لے گلے یا لولا اصابت المصیبت بما قدمت ایدیہم فیقولو ربنا لولا ارسلت الینا رسولا ندا جواب دلاولا فَنَتَّبِعَ آیَاتِكَ منبتابداری کرو استاد آیاتنو دویم لولا جواب وَنَكُونَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ او بمنگ مومناننا لما ارسلناکا نتب منگا دوی لے گلے یعنی کلچ دائی دا مصیبت رسی نو دائی بوئی اللہ منگ تب پیغمبر را لے گلے ویکن چه منگ داغا تابداری کرے وے کدا خبر نوے نو منگ بطنوی لے گلے فلما جاء ملاقون کل چرائے دیتا حق زمون طرفنا اوے دائی
ولی نشی ورکولی دلا پشاند آغا چه ورکشو موسیٰ علیہ السلام لا نو آدھائی سوچ نکی پاچ ورکشو موسیٰ علیہ السلام آدھائی کفر نکڑے پاچ ورکشو موسیٰ علیہ السلام لا پخوا تیوی داغون تی کتاب نور کی نو آغا غلا چه ورکڑ نو آغا مکالا مانلے ہوا آگے ناخوم انکار کرے ہو قالو سیرانی تظاہرا نوی دی دا جوار جادو گردی امداد کئی دیو بلا حارون و موسیٰ دوار دیو بلا امداد کئی یا سیرانی تظاہرا دی دوار ویدہ دوار جادو دے امداد کئی دیو بلا قرآن او تورات وقالو انا بکل کافرون اوی دیو منگا پارے باندی منکر قل فاتو بکتاب من عند اللہ نوہ ورطرالی او کتاب دو طرف دا اللہ نا شاڑیر پہ ہدایتی دوارنا چھ صداقہ تابداری حکمہ کئی تاسو رشتینی راڑی کنکہ دا اللہ طرف دا رضا سی امام احمد حنبل پخلا مناظرہ کے لیے دواسک دربار کے ایتونی شیعہ من کتاب اللہ و سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم راڑی منتا قرآن و سنت نو دلیل ہو فَإِن لَمْ يَسْتَجِبُوا لَكَ نو قدائی قبول دیاو نگرستا نو خک لکشا پدی خبر آچے انما تبیونا واندی تابید خبل خیالاتو ومن اضل ممن اتباواہو او سوک زیاد گمراہ داغا چانا چاگا تابیش خبل خواہش بید دلیلنا بید ہدایتنا طرف دا اللہ نا ان اللہ لا یاد القوم الظالمین یقین اللہ توفیق نور گئی قوم ظالمانو تا چاچے ظلم کردے دے اگر اللہ توفیق دے صحیح جواب نور گئی دے صحیح دلیل نور گئی وہ صداقت دے قرآن وَلَقَدْ وَصَلْنَا لَهُمُ الْقَوْلَ فتائی سر بیان کے منگا دیتا قرآن لارا قول قرآن ابن جزئی معنی کئی لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ خامقا جدئی پانو آخلی الَّذِينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ آکسان چور کڑے منگئی لارا کتاب مخیر دینا نو آقای دی پدے قرآن بانی ایمان راڑن کی کلا چلو سے شدئی باندے وائی دائی منگی ایمان راڑے پدے شدار اشتیار دے طرف زمانگنا انا کننا من قبلی مسلمین او یقینا نو منگا مخیر دینا مسلمانان اولائکا یوتاون عجرهم مرتين دغا کسان جی ور بگش دی لاجر دی دوزلا پساب دائی چی دی صبر کڑے ہو اول تورات من لے بیا قرآن من وَيَدْرَوْنَ بِالْحَسَنَةِ سَيِّئَةَ او دفع کئی دی پا بیان توحید باند شرکلا او داغنا چی منگا دی دا رزق ورکڑے خرچ کئی پلا ردا اللہ کے وَإِذَا سَمِعُوا اللَّغْوَ او کلا چی واولی دی دی شرک خبرہ آردو عنہ نو دی اعراض کئی دا غینا او آئی دی منگ لرا بدلا دا منگ عملونو او تاسو لا صدا تاسو دا عمل سلام علیکم سلامتی آدی بتاسو سلام مراد سلام دا متارکت پختانوی زمان در دولی سے سلام دا سی کی مرا زمان در دولی سے سلام دے ما معاف کا اولی مرد سلام علیکم سلام نی بتاسو سلام دا متارکت لا نبتغی الجاہدین او لٹو منگا مجلس جاہلانو انکا لا تادی منابابتا نفی تصرف دا نبی علیہ السلام نا تو اللہ نتو توفیق نشوار کولے آغا چالا چستا خوخوی لیکن اللہ توفیق ورگئی چالا چکوشی دے اللہ او دا اللہ خپوئے پلار مندن کو باندے توفیق دا اللہ کار دے وقالو انہا تبیرو دعوائی دیو کمنگا تا بیداری وگو دا ہدایت نو تخت تا سران نو تخت تبو منار دینا نو آ بڑولے شمنگا دسمکینا خلق با یو کیو با وجنی نو سڑیا طالب آمندر کی تا گورے نا او علم نو مکی اللہم حراما آمنا منگا زائن دے ورگنے دے لرا حرام زائد آمنا راڑ ایشی دیتا میویدار طرفنا رزق زمون طرفنا دا پارا
رزق زمون طرفنا ولكن اکثرهم لا يعلمون لیکن اکثر دین نپوئیگی والزجر وكما لقنا من قرية ديرا لا قريم ذكروالاونا شدارنا تير شهداي گزران فتلك مساكنهم نداز داغي ساينا دي شو سيدلين پس داغي مگر لگ وكنا نحن الوارثين او يوم مگر ميراث غستن کی وما كان ربك مهلك القرى او ندرس تعالى گونگه دي او کلیوالاو تراغی پوری چولیگی پا امیان زائی کی پیغمبر چلولی دیوان زمانگا یاتونا وما کننا مولک القرآن او نمانگا لا گون گی او کلیوالاو مگر سیدن کی داغیو ظالمان وما اوتیتم من شئین صدر کے ستالتس شئ دا سکرال جوند دنیا و زینت دنیا وما عند اللہ خیر و ابقا آوچ دا اللہ سغدیا غوردی و ہمیشہ مزرات دنیا مسرات الاخرہ دنیا غمون اغد آخرت خوشحالائی شی وما عند اللہ خیر و ابقا آوچ دا اللہ سغدی غوردی و ہمیشہ افلا تاکلون و تاسو کی عقل نشتا مخیر أفمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقيه كمن متاع الحياة الدنيا ثم هو يوم القيامة من المحضرين ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون قال الذين حق عليهم القول ربنا هؤلاء الذين أغويناهم كما غوينا تبرأنا إليك ما كانوا إيانا يعبدون وقيل ادعوا شركاءكم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم ورأوا العذاب لو أنهم كانوا يهتدون ويوم يناديهم فيقول ماذا أجبتم المرسلين فعميت عليهم الأنباء يومئذ فهم لا يتساءلون فأما من تاب وآمن وعمل صالحا فعسى أن يكون من المفلحين وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيار سبحان الله وتعالى عما يشركون وربك يعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون وهو الله لا إله إلا هو له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم إليه ترجعون قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه فلا تبصرون ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون ونزعنا من كل أمة شهيدا فقلنا هاتوا برهانكم فعلموا أن الحق لله وضل عنهم ما كانوا يفترون إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة والقوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغي الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين قال إنما أوتيته على علم عندي ولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون فخرج على قومه في زينته قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس ويقولون ويكأن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر لولا أمن الله علينا لخسف بنا ويكأنه لا يفلح الكافرون تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين من جاء بالحسنة فله خير منها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد قل ربي يعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك فلا تكونن ظهيرا للكافرين ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين ولا تدع مع الله إلها آخر لا إله إلا هو كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون. دې ځای نه اثبات د قیامت کوي چې قیامت به راځي او تا سره به حساب کتاب کیږي که دا مقاصد اربعه دې منلي او کامیابې او که دا دې نه منلي نو تاوان دی. افمن وعدناه وعدا حسنا
آیا وسوک چوا دکڑی منگلا سروا دا خیستا جنت نو دے مقام کی دنگی داغی سرا نو آئی دے بشان داغا چا دے چه سکا ورگا منگلا سکا دا جوان دنیا او بیا بدے پرورد قیامت کی دا حضر شونا جہنم تا ویوم ینادیهم یاد کا غرد چوازو کی دیتا وہ آئی اللہ سشو زماد برائی خواندان آگا سان جس تاسو بی گمانو چتاوی داد برائی خواندے قال الذین نبو آئی آگا سان چه لگی دلی پائی باندوینا دا عذاب واربض منگا اولائی الذین اغوینا دادی آگا سان چه منگا گمراہ کھڑیو اغوینا کما غوینا منگا گمراہ کریو دی لرا دو وجه داغینا چه منگا گمراہ من گمراہ برموی دی دیو ما گمراہ شکنا اغوینا کما غوینا یعنی اغوینا لما غوینا فغو غیم مثل غینا دی گمراہ شسک چه منگا گمراہ شویو اوینا کما اوینا تبرانا ایلیک بیزار ایمونگا تاتا ما کانو یا نیا بدونو دی منگتا عبادت کا ان کی بزور وکیل ادو شرکاکم وویلشی را مدد کے یاد برخا وندان ستاسو نو دی بورتا چیکی فلن یا سجیبو لهم قبل تیابو نکی دی لرا وراء العذابا وینی عذاب لو انہم کانو یحتدون ہائی ارمان کدی پوئی دے کدی لار مندے ویوم یدادیهم او یاد کا غورز چواز بہو کی دیتان بو ای اللہ مادا جبتم المرسلین سجواب ورکڑو تاسو انبیاء علیہ السلام تا نو گرد وربشی بدائیبان خبرون پدارس کے او دینا و تپوس شی کولے پس تو خود دونا جہنم تا پس حساب کتابنا فاما من تابانو ہر جہاں سوک دے چاگتو باو کلا ایمان راڑا ملو کرنے کا نظر دے چشی بدے دے کامیابنا وربو کا یخلق ما شاء و یختار اور دلیل آخری پہ اثبات توحید رب ستا پیدا گیا جو خوشی او چون کا استا رب چون کی دخل دین خدمات دپارا ما کان لهم الخیارہ ما پکان داخل کرے سمراری معنی فائدہ کئی ما کان لهم الخیارہ چر نشتہ دیل سے اختیار پاکی دا اللہ لا اچھت دا غناچ دی صدار گئی دا اللہ سرب السوک اور اب ستاخ پوئی گی پاچ پٹائی دی سینے آج کارا کئیو ہر سبان دے اللہ پوہ دے وَهُوَ اللَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا هُوَ او دا اللہ جنشی آجت سر گونگے بیدا اللہ نبول سوک او دے اللہ استعین دا دنیا و آخرت کے او دے اللہ اختیار دے ویلے ترجعون او دے اللہ تبو آپس کے شیئ قُلْ أَرَأَيْتُمْ إِنْ جَعَلَ اللَّهُ عَلَيْكُمُ اللَّيْلَ سَرْمَدًا وَأَوَرْتَا کوگر خبر را کئیو کو گردی اللہ تاسبان شفامی شاہ تروسر قیامت من الہ غیر اللہ نسول دی آجت روا بغیر دا اللہ نا شرابو دی تاس ترنا فلا تسمعون نو آیا تاسننا ورئیو ورطوا خبر را گئی کہ گردی اللہ بتاسبان دی رضا من شاہ تروسر قیامت نسول دی الہ بغیر دا اللہ نا شراب اوڑی تاو تشپا ستاسو با آرامو گئی پائی گیا فلا تبصرون نو آیا تاسو نگو رئی گورا مخ کی شپا ذکر کرا کشپا دربان دے ہمیں شراولی نسوک دے اعلان فلا تسمعون او رضی چی ذکر کرا کرا دربان دے ہمیں شکی نسوک دے چشپا براولی فلا تبصرون تتمی بدل اکڑے مخیوی افلا تسمعون او اسوی افلا تبصرون اولی وکشپایا او تورت یاردا او سترگی دکار نگئی افلا تسمعون نگوگونا خود رو دی وارا قرآن اولی ناوری کدشپی قرآن ویلشی او سترگی دکار نگئی نو قرآن وارا غوگوتا کی دا
او گرز دا سترگی دروغی دی نلگو گورا قرآن اولیو نگوری ومن رحمتی او بعد مہربانو دا اللہ ندادا چکردو دیا استار دا پارا شفا و رازو دیده پارا چه آرامو گئی بدی کے او لٹوی دا فضل دا اللہ نا او خامغا تا شکر با سیو ویوم ینادیم او یاد کا چوازو کی دیتا او بوائی اللہ سشو آزماد برائی خواندانا کسان چستاس بھی گمانو ونزانا من کل امت شہیدہ او باس منگا داری امت دیو گوا نوائی منگا راڑی دلستاسو فعلمو ان الحق للہ اندی بپوشی چاگنن حق اللہ لردے اور رب بشی دینا آچ دی جوڑا ان کی اغیلا ان قارون کان من قوم موسیٰ استزید من الدنیا قارون دا دا موسیٰ علیہ السلام دا تبر ناو دا قارون دا پلارنو میاسور دا دا پلارنو مقائس دا دا پلارنو ملاوی او دا دا پلارنو یعقوب نارت یعقوب اولاد کیو موسیٰ ابن عمران ابن قائس نو دا موسیٰ علیہ السلام دا پلار عمران نمو او دا دا پلار قائس نکی یو نو یو تبرو عزیزو نو عزیز دا عزیز عزت چاہتا برداشت کئی اللہ من شاء اللہ موسیٰ علیہ السلام لا اللہ عزت ورگو نبی شو پیغمبر شو او دا فرعون دا مقابلے شو نو دا قارون چاہتا برداشت کول چه داو لیوے دے دا فرعون دا مقابلے دے او دے دا سے نو عزیز چکر راگیر چی نو بیا عزیز پکاری رامنڈے کی او چی پکا راگیر نہیں نو بیا عزیز تو جستا عزیز ما مقابل ما بیازان مقابل کی قارون دا موسیٰ علیہ السلام دا عزیزانو ناو نو پیسے ورسکا راغلے ہوئے نو اوی چی پیسے ما سر دی عزت دی موسیٰ نو یو خزل پیسے ورکڑے چھ موسیٰ علیہ السلام بدنام کا موسیٰ علیہ السلام تقریر کو اگو تپاسی دا ویچا زناو کرد اگو بسو کمی موسیٰ علیہ السلام ورطاوی نو آگی ورطاوی تا چھ ما سر زنا کرده موسیٰ علیہ السلام ورطاوی اگا اللہ گواہ کا چھ فرعونی غرکڑی چھ در اشتیاوائی نو آگی باندے حیبت را دروگوی او دا قارون مالا پیسے را کڑے وی چھدے بدنام کا موسیٰ علیہ السلام نے اللہ وہ زمان بدنامائی پس شوئے وہ سے تباہ کی امنا قارون کان من قوم موسیٰ یقیناً قارون قوم موسیٰ علیہ السلام نا فبغا علیہم نسیاتیو کا پدی بنی اسرائیلو زیادے علیہم ہوئے زکا دیو قوم مشر بدنامو قوم بدنامو لی موسیٰ بدنامی دا بنی اسرائیل بدنامی وآتینا من الکنوز ورکڑی منگا دلد خزانونا ما ان مفاتحو آغا خزانی چه مال داری بارو لشو پیو ڈالی بانش خواندان بہت طاقت مفاتح دانش چابیانی مفاتح جمع دا مفتاح دا دا مفتاح ندا او دا مفتاح جمع مفاتح نرائی دی دا چابیان ندی مراد دینا اگا مال دے چاگا بے پا یولو لغبان دیا چو او اوڑے بے ذکر دورا مالو چاہ سنبالو رونو امام رازی رحمت اللہ علیہ امدہ ذکر کری او غریب القرآن ام ذکر کری بکسر المیم ندے بلکہ بفتح المیم دے ما اننا مفاتح آچ خزانی داغی اڑونے بچ پیاو ڈالے چخاوندانو طاقت کلا چوز دا موسیٰ علیہ السلام مستی مکوا یقینا اللہ نینا نکید مستی کونگو سرا اولادو پاک کسی درک تعالی اللہ کرد آخرت وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا اور میرا پلا برخد دنیا نا ذکر مولا روم وی
بدنیا توانی کی رکبہ خری بخر جان من ورن حسرت بوری په دنیا باندې ځان لا آخرت وګټه یعنی زړګیا بیا به ارمان کې چې پیسې را څخوي اما په ځان لندې کړي ځان لندې هیڅ نه ګټلې په ولا تنس نصیبک من الدنیا واحسن کما صلی الله الیک او خکوا لکه چې خکړي تاسو را الله مال درکړي ولا تغل فساد فی الارض او ملټو فساد بزمگا کې یقینا الله مینا نګي د مفسدين سره قال انما اوتیت علی علم عندي نو دا بشکرا ګرځل ما تداد وجه علم زمانہ او لم يعلم نو دینو پوتاوی زما عقل مندی دا وړي رو خيار مو دے پوانو یقینا اللہ حلاکڑی مخیدنا دا پیڑونا غسوک چاہ سختو ددنا پہ ادبار دا طاقت او زیاد پہ ادبار دا جمعکول دا محل ولا یسالو عن ذنوبهم المجرمون او تپوس با انہوں کلیشی دا اللہ نا دگونا انہوں دائی مجرمانو یا مانا دا لا یسالو تپوس باون گرشیان ضروریم المجرمون دا گناہونو دا مجرمانو سابقینو دا غی تپوس باون شی فقدان سو برخپل زان زمداری یعنی عن ضرور سابقین فخرجا علا قومی فی زینتی راول دے پپل قومبان غل زینت دول سنگار کے قال اللذین انویا کسانو چغیرہ دکلو جوند دنیا تا پس خیدل نغیوی یا لیتا لنا نسلما اوتیا قارون ہائے رکاوید من لرا چوئے من لا پشان دا چورگ شوئے قارون تا او دے خاوند براخیر لوئیو وقال اللذین اوتو العلم او یا کسانو چورگ شوئے ورطا پو وحلاک شئی بدل دا اللہ غرضا دپار دا چاچی ایمان لار عمل اکنیک ولا یلقا الا الصابرون او ناخلی خوی لمگر صبرناک فغصبنا بی ولدار الارض نو مانڈ منگا دے او کورد بزمکا کے نو دلال ڈالا چه امداد اکڑو دو بغیر دا اللہ نا او نو دے بدلی اگرستون کنا او گردی دا کسان چار زوی کڑوا دزل زائی پرون چه پرونی ارمان کڑو ارمان منگم دا سوے ناغیوی وے کان اللہ یفزت رزق لمن یشاء وے کان اللہ اصل کے وے کا دے وے کا راضی دا پار دا افسوس ان دا تاکید دا پار اسی بری ہوئی مانا دا وے کان اللہ ہائے افسوس یقیناً اللہ فرا غیر دکر چالے جب غشی وے کان اللہ وے کان زان لو ان زان لو اوسو کوئی نا وے کان اللہ دا اصل کیوں وے لکا ان اللہ وے لکا ورکا رضی تعالی ان اللہ یرزط رزق لمن یشاء خبیات لام حضر شد پارد تخفیف وی لکن اللہ وحیم سن وی کا شو حضار انوحات اخبرا کی اختلافی وی سیمئی وی کا اننا وی کا زان لدے اننا زان لدے وی کا دے پارد حسرت راجی لفظ دے پارد حسرت او اننا دے پارد تاکید دے نمانا دا وی کا ہائے افسوس دے ان اللہ یبسط الرزق یقینا اللہ فراغی رزق اسو کوئی نا دا اصل کی ویلا کو لام تخفیفان حاصل شد ہوئی کثرت استعمال نا نمانا دا شوا وعلا گدی تالرا یقینا اللہ فراغی رزق چالے جباشی دکھونے بندگان میں اٹھا گئی ہو لولا ان من اللہ علینا کہ اللہ احسان دے کرے بمبا دے بمبا ماندلی بلیز وکا کے ویکانو لائف لیول کافرون آیا افسوس یا ورک شوئیو شاندار یقینا میں کامیابی کافران
تلك دار الآخرة تلك الآخرة نرزمنا دلوا تباروا كسانو شغلنا دمجد تكبر بالمجاكا من فساد والآخرة للمتقين أنجام لنجات المتقين من جاء بالحسنة فله خير منها شاكرات له كفر كايه لبدلا ورد دينا او شاكرات له كفر دايه لبدلا من شوار بوله آگا سانتا جعمل کرنا کارا ما إلا كانوا يعملون ولرعاية تلك مامال کو تعليم بدلا مركيه إن الذي فرض عليك القرآن تسلي نبي عليه السلام تا يقيننا وذات سمكرر كده كتابات القرآن لوات تكيلا معاك خمقايا تصوير گیتا لنا زائد آیا پس کی دوتا سمطلب سنگا چی موسیٰ علیہ السلام بچ پلا ملک اللہ علیہ تمہر مکینہ زی سنگا موسیٰ علیہ السلام پیارا باندی تو تمہر پیارا باندی زی اور سنگا موسیٰ علیہ السلام پردی ملکی بات چھے تمہر پردی ملکی بات چھے سنگا موسیٰ علیہ السلام باندی الزام لگی دلو سدے واجن کئی بیمار دے ستاب بیبو الزام لگی اور سنگا موسیٰ علیہ السلام نے خبر ملک دایا پس گئے اللہ دکھائیلا مواد تاب ہم واپس کی زائد واپس کی لوٹا اور زمان بولے پاچا چغرات لوگ بیلتا کہ قرآن اور پاچا باندی چاہی گمراہ خیارہ کے وما كنت ترجو صلاحات پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے ترجو تاتما کو لا چھوڑے ہوئے وشی تاتا کتاب اللہ رحمتا من ربک لیکن میرا بھانی والے تابت ربستانا چھ قرآن اللہ کراؤ لے گا بلا تکوننا ظہیرا للکافرین نمکے گئنتا دل کافران ولا شدنا کان آیات اللہ آغا سرد سورت طلالو اوان کیوں گوری والا سمیات کی سویلیو آیت نمبر 17 والا سمیات دوال کی ویلیو ربی ومان انت علیا فلنکون ظہیرا للمجرمین موسیٰ علیہ السلام ویلیو وما فیسبب دائی جتائی سانو کبما فلنكون ظهيرا للمجرمين شاربان شما امدادي المجرمانو ندوم آیا فلا تكونن ظهيرا للكافرين مكيغاتو معايد كافرانو ولا يشدنكان آيات الله او بنكي تعالى الله آياتنا فاستاغينا چراو لگلي شتاتا ودو الى ربك خلق اغوالا كتاب دربستاتا ولا تكونن من المشركين او مشر المشركين خطوهي تخرج راو بالا دا الله كتاب تخرج راو بالا ودو الى ربك راوالا خلقلوا توحيد دربستاتا راوالا خلقلوا كتاب دربستاتا ولا تكونن ظهيرا للمشركين او مكيغا معاون المشركة ولا تكونن من المشركين او مكيغا المشركين دا سے جماعت راتاو خایا شاگا دعوت ورگئی توحید تا دا سے جماعت راتاو خایا شاگا دعوت ورگئی قرآن تا او دا سے جماعت راتاو خایا شاگا مشرکین املان مضبوط ہے آئی سوا اللہ کی پاقیدہ اتحاد نہ کہی ہے کہ اگر دن وغا جماعت اشاعت توحید و سنت دے فتحفر تاغائی لیو فَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْمُشْرِكِينَ او مکیگا مشرکین ولا تَدُمْ اللَّهِ إِلَانَا خَرَا نفذ شرف الدعا او مرا مدد کو سرا اللہ نمددگار بولے لا الہ الا ہو نیشت حاجت روا بغیر دی اللہ نا کلو شئن عالم اللہ وجہ ہر شئ اللہ کی دن کے دے اللہ وجہ مگر ذات اللہ لو الحکم الیہ ترجعون دی اللہ لدے اختیار اور دی اللہ تبو واپس کے شئیو سورہ قصص 2 حصے
اول ایسا کی تفصیلی حالت د موسی علیہ السلام د پاره تسلای او دویم ایسا د سلور سلور احتمایات او پای کی مقاصد اربعه لیے ذکر کول چکی یا مینس کے پاس ہی ہے یا مینس کے دینے کی